يلا دا سچ میں شروع کڑی دا سٹینڈ اپ کلا نہ شی ویلے مستائی تے تاریخ زمانوں نے بیچ لینے والا تھا اس کے نہ کے نہ کے نہ شاب رول نمبر تو رول نمبر 1 استاد لبے رول نمبر 2 رول نمبر 3 استاد رول نمبر سودانا میں بازار رو تو سودانا دی بازار رو لو پتر وڑو ساری چھوٹیانو کے در بانی چلن نو دیر زین رول نمبر 5 یسا رول نمبر 6 یسا حالا کدر چی پجی دعواز چا راکو یسا حالا کدر ادنان اللہ خونن نو دیر آگلی تا دی پجی ازیری ولی راکڑا سا ما آواز نلے کرے خمال درخواست راکڑے نا جور رے کین اول خو را خو سار ما ته نیم کړو چې ما د نیا د تور د مامي واده دی او ته شغه بنا جوړه نه اوه غر کین غلې مړ د باقی ازري راکې رول نمبر 7 خچاري ولې زو پټي کې ګوډ کوم چې ما ته وچ خچاري او ته پر مول نه راغلې زه هسپتال ته بوستم خدي ډاکټر لا بوسته وي نو چې کوم ډاکټر لا بوسته وي کنه دا ډاکټر چیټ د موبایل نمبر شناختی کارت نمبر سلور پټوان او چې څونه د ویل تل کې لاسه بار اور چې رښتو دروغ پته دی ولګي ها دا باقی ازیر نه کې رول نمبر 8 نو یس 10 رول نمبر 11 رول نمبر 11 یلا کا رول نمبر 11 مړه در 60 باندې و رول نمبر 11 کدو ایک ددل در خوبونه د پاره راځي سر جی اف ار بنانا بی فار اپل سی فار کیټ سر پر شب بار دو غوګونو نساج را خوب دی تختی معاف کرے اس بار معاف کرے ها زما په کتاب کې معاف کېدل نشته دی غوګونو دې چې پد دی لګي سر جی دې زنه به معاف کې اوچا تکا استاد جی زواله دیوګی تا ورخه چې مدي وګونه صحیح نه نيسي دا تاسو صابونه وامه نه لایقه نه دا تر څه قابل استراغلی دوړ د غړ منګې نو ټکی د پسینې نه خري ته وګونه نيسا دا باقی ازري راکه رول نمبر 12 نبه 13 استاد یو ګنټه مې چرغلی 14 مې یها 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 رول نمبر 15 آی حاضر جناب حاضر جناب رول نمبر 16 اتا ہر وقت حاضر جناب 17 یہ میں ہوں 18 خان تا غسا دا گلے یہ لگا ظالم بچے تا خوری کارڈ مات کڑے دے بھئی بھئی استاد جی کسی تی خبر ہے تا چاہتا خلتا تالا تا چاہ گپ لے گبرے اسے تی نیم خبر مانے مات کڑے یہ کدو کدو زما مطلب دالے جی تا خو بس پوزیشن اغستے دے مانے دے اغستے پھئی مانے تا استاد جی اسے پہ سرکاری سیزر کی کتی نا اوف تا سب لیوانیوں میں سر دے رستا خو دماغ کار کئی کنا یس نو دا از چې ته سم ته پدې نه پوهېږي نو نو ورځه شابه تم د خبرني سره وګورو نو ته شابه ویری ګوډ سپلې ونو می سره دی یار رول نمبر 20 کله ته شي ته ورځې وای پدې خپل کې دی جبه نشته نه یا سر نه شي ویلې بارک وخت تمرا غصه صحت لنی ها غلې کې نه مشروټا خیار تاسو خپل هند فران یخکتا او زبه دا ټیچر یو سایت تک مو زتا اوس دا خبر کوم کچری تاسو داسې قسم ویډیو غانی خوخیږي نو ما ته کمنټو کې زب تاسو د پاره داسې قسم ویډیو غانی جوړو او یو ریکوست تر بل کوم ک زما د ویډیو سره تاسو لګ هم خوشاله شوی یې نو زما چینل سبسکرایب ویډیو لایک او بل بٹن ور ضروری ده دا ضرور دباو کې سبسکرایب